د غزل نه مخکې دوه درې شعرونه دي چې سپی خو دې په کور کې په خبره عادت کړی، سپی خو دې په کور کې په خبره عادت کړی دی، خوار دې په حجره کې په نهر عادت کړی دی. او خانه یاد ساته چې د دې زوینه به دې خلاص کي، خانه دا بچی دې ډېر بې سره عادت کړی. او دوه درې شعرونه نور هم دي چې شپږ میاشتې کار نه و، د شپږو یې تنخوا ونیوه، کال مې تېر کړی دی، روپۍ مې پکې ونه لیده. او مسافرۍ کې خو مې دغه ګټه وکړه که نه، دا جي مې هم مړ شوه، بیا مې پکې ونه لیده. او ځان نه سرمنو باسم تاسو له کور جوړومه، خوږه لمحه د زندګۍ مې پکې ونه لیدله. مننه. ځان نه سرمنو باسم تاسو له کور جوړومه، خوږه لمحه د زندګۍ مې پکې ونه لیده. او زما د کور مېرمنې دلته کې تور سرې شته دی، خو چېرته ستا په شان جینۍ مې پکې ونه لیده. مننه. زما د کور مېرمنې ستا په شان تور سرې شته دی، خو چېرته ستا په شان جینۍ مې پکې ونه لیده. او بل غزل دی چې اوښکې په مخ مې په قطار را بهېدې یوازې، مور بس په مخه مخه ماته یادېدې یوازې. یو مسافروم بل مې مور مړه وه، سم زړه مې چاودو چې روژه ماتې ته به کېناستم بېبې یوازې. دا جي چې مور مې څه وصیت درته پرېښودی که نه، زه خو یې پرېښودلم داسې بې اسرې یوازې. لالا زما د زړه دپاره یې په شونډو ښکل کا، لالا چې مور مې کله قبر ته سپارې یوازې. لالا زما د زړه دپاره یې په شونډو ښکل کا، او لالا چې مور مې کله قبر ته سپارې یوازې. ستا دعاګانې را سره وې لیونې نه کړم، د غم لښکرې وې په زړه مې راختې یوازې. ستا دعاګانې را سره وې لیونې نه کړم، د غم لښکرې وې په زړه مې راختې یوازې. راځه چې جاړم ماته هغه تېر وختونه یاد شي، زما په سر به دړو ته به جړېدې یوازې. او آخري شعر دی پکې چې ضمیره څوک د ګوټو بوی زنکدن کې نه وو، یار مسافر و ساګانې ته خطې یوازې. ضمیره څوک د ګوټو بوی زنکدن کې نه وو، یار مسافر و ساګانې ته خطې یوازې. دوه درې شعر درته نور هم وامه چې د بل وطن د انتظاره د خدای وساته، د مسافرو د ازاره د خدای وساته. که د چا مور مړه وي الله دې جنتونه ورکي، ای مور زما د زړه دپاره د خدای وساته. بچیا نوم د ویزې ماخله خپل سبق پوره کا، بچیا دلته کې د کاره د خدای وساته. بچیا نوم د ویزې ماخله خپل سبق پوره کا، بچیا دلته کې د کاره د خدای وساته. کلونه پرېږده و کلونه خو ځواني غر کوي، دلته د یو اختر د ساره د خدای وساته. او آخري شعر به پکې درته ووامه چې ضمیره زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو، نور د شریکې د روزګاره دی خدای وساته. چې ښکلې نه ده عینې لځي نو څه لځي، او زړه مې د سینې نه ستا کوڅې لځي نو څه لځي. او دلته کې چې راشي نو بیا یو فتوه ګناه کوي، دا خلک کعبې لځي توبې لځي نو څه لځي. مننه. دلته کې چې راشي نو بیا یو فتوه ګناه کوي، او دا خلک کعبې لځي توبې لځي نو څه لځي. او مړ یې کې پخپله د تپوس یې څوک نشته دی، بیا ورله سبا له جنازې لځي نو څه لځي. او زه د دې رقیب سپینه خبر یم چې نه دی خوښ، دا ظالم خو هسې اندازې لځي نو څه لځي. او مننه. زه د دې رقیب سپینه خبر یم چې نه دی خوښ، دا ظالم خو هسې اندازې لځي نو څه لځي. او ټیک ته ردی تره دی خو زما ورسره نه لګي، دا ورکراره میاشت کې شپې لځي نو څه لځي. او نه کېږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کېږي، دا خو کالجونو ته نشې لځي نو څه لځي. او مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکي یمه، دا چې ضمیر ویني دروازې لځي نو څه لځي. مهرباني. مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکي یمه، او دا چې ضمیر ویني دروازې لځي نو څه لځي. ټیک شو.